بلانتا زمون شاینی ولی چیه کلار شو دی فکر تبا کرده زو خیر دی مونگ کتا کئی تاسی ما تا هم مصیبت پیدا کوئی مونگ سال پارا دا کار کو اوسلو تا حمله مونگ سرائی تاسو نبانیان شویه ما ولی تختا بای اتاسو تا میسی زیان رسا بلای تا تر دولو لوی جرم کڑای انجونو تا خینم ریوار کوی حال کان پریده موٹر او دراوی خلاشا کم اقلا تاسی دوارا باید لمونگ سر لاک شای خوش وی پاسا یواکا تاز دوا تاسو موټر تارای هو ملګریا د موټر اکسر مې ده بخوانه ماډل موټر ده د موټر په منځ کې یو برام د شوای کاس او څلور نور تورن کسان دي موټر د فکر ته په خود روان ده ملګریا خوشو سامان کاتاشا به خاطر راشا ز لما سره راشا که خپل غاک دی پورتا کنو واژنم دی خوشی میکای استادا استادا کیس استادا ما او باشا خیر دې نه پوهیدا ما او باکه دیو کارا ولا شما خشا ز دنه نه پیشا تیرشا خوشی میکای خبره ده دوی څوک دي کوم پلان مو چې جوړ کړی و هغه مو په پانتون کې پالې نه شو کړای خو استاد مو وتښته و په دوی نو څوک وو دوست لپاره دوی دواړه بوزې وې تړی زر کوه مخکې شات ته په هڅو کې چا ونه لیدلې د ځانګړې ډلې یو څو غړي بل خو سی ونه شو کړای څوک خو نه ښکاري بیا هم یو څوک دې پیره وکړي چې څوک را نه شي و هغه اورېدل کېدای شي چې هغوی را شي شاوخوا ته ډېر پام کوئ سمه ده د امنیتي کمرو د فلم بردارۍ له مخې موټر هم دلته چېرته ورک شوی زر کوئ ملګرو خواره کېږو شاوخوا ته ګورو سمه ده ساله اورورا موټر دلته دی سمه ده تر کېدای شي هغې مخامخ ودانۍ کې وي عاکفه ځای مو پیدا کړ تاسې چېرته یې راغله عاکفه زردل تراشی خوش وخت ځای مو پیدا کړ حالت څنګه ده سازمان پورې تړلي څلورو کسانو له پوهنتون نه یو استاد وتښتاوه کېدای شي چې کور کې نور کسان هم وي حتمان شته ملګرو هغوی دویم پوړ کې دي د لاندې نه ورتلل ګوښوونکي دي سمه ده زه او پاشا له پورته پوړ نه ورښکته کېږو سمه ده موږ هم له ډالونو سره له لاندې نه ورتلو زر کوئ پیلو یې خونه خری
راغله لاړ. خواندار کردی فرمایش دی بابای سالی دورا لبرای پیرا دار زنده اوسی کار دوستا تران زنده اوسی ورورا ملگرو آغا کم اخلانو تا موک هیچ کلم نتسلیمی گو درور و سیشی بی پوری چنگی گو زمان پا خبر پوشوی سازمان لفر قربانی تا چند سوز دی ترکبای استاد از قسم کومانو خل چدا سی وشی یاو ناسا پا مثال چرا خلال زی و کارا ولام که غواره چی اسمانه که کامیاب شنو ها سوکا چی وجورل شو دبانده چه خبره ده؟ دلده زوغه گرازی اخیر آده چه پولیس راگه آقا اقوال پولیس نو اونو شد اختیاله نو منگ برم پنیسی آقا وقت بیا ختمی بو ازرکا بیانا بکا ازرکا با ازرکا بای ملگرو ازرکا بای ورنگ دیکی گو سمه دا کتا فام کبا سمه دا پوشو مرون دا لاسو نده پورتا کار پورتا کار مخده واروا مرانده واشو ولانده زو مل کرو زکر ولانده زو حلکانو و میرمانه لمره میرمانه سواله کلام داسه و سپاته که کم درگه پولیس چرا دیو غرزا با چرا دیو غرزا با او غرزا با
هغه وسله ماته راکړه. راشه خپله یې واخله. ته له ما سره سرزوري کوې؟ ته څنګه پوه شوې؟ ته باید زما پښو ته ځان وغورځوې. ښه خبره دې ونه کړه، زه تا او ستا غوندې کسانو ته سر نه ټیټوم. داسې چې ته وژل کېږې. ته تل یو ډول نه اوسېږې کارلوس. په اصل کې رښتیا وایې وروره، زه باید یو څه نوي زده کړم. وروره که وکالت زده کړم څنګه به وي؟ ولې نه ولې نه، یو هغه کار درنه پاتې. شاته لاړ شئ که نه نو غاړه یې پرې کوو. چړه دې وغورځوه. وغورځوه که نه نو سوری سوری کوم دې. تاسې هېڅ هم نشئ کولی. ورک شئ کمقلانو. کمقلانو؟ تا ته موږ څه کمقلان ښکارو؟ دې خبرې ته اوس وګوره. د دوی مفکوره او تګلاره له موږ سره ډېر توپیر لري. ځانو ته هوښیار ښکاري، انګوټه کمقلان ښکارو. سمه ده، اوس دې هر څوک خپل کار ته پام ونیسي ملګرو. دا به اوس له ما نه څوک وژغورې. ته لکه چې په خبره نه پوهېږې، ستاسې ملګری له ما سره ده. هغه د دې خبرو پروا نه لري. غلی شه، وسلې مو وغورځوئ که نه نو د دې غاړه پرې کوو. سمه ده سمه ده، وسلې ښکته کوو. زر کوئ، وسلې مو وغورځوئ. سمه ده سمه ده. دې هم ښکته کړه. بالتا بالتا لکه چې تاته وایي. زه نه ښکته کوم، زه چې اصول وي. زر کوه ګرانه دې لیفت لپاره. الله الله ښکته کړه. وسلې مو راکړئ. دلاره نه نه کويشتلای شي. دا ته دوی دا خبره پکدا کارلوس لاره زنه خانه کويشتلای شي. ملګرو دلته هوا غبال لرونکی ده، وخت پیدا کېدلی شي. خپل ځان ته هوا چاره پیدا کړئ. لک پاته و چې وشتلی مې وې. لک پاته و چې ماته وشتلی وې. دا چې زه اوس ژوندی یم، دا یو لوی فرصت دی که نه؟ غوښتل مې هم دا خبره وکړم. ته مې ولې هېڅ نه خوښېږې پاشا؟ تو تم رسر زور ہے کاش زمون داری ونے مل گرے بخبر پوہی دلائے واسلہ میں واقلہ کہ غیرت لاری راشا کہ غیرت لاری نور بات چی مونگی لارو واسلہ دے مگدا تراشا
راشه کمقلا تا مالک پل واسلی نا زنگ جلا کوی ها زوز متا زوکم ها واده واجدم ها واده واجدم ها بالدا بشک ملگریا انا که گیمونگه نشو که بلای سبرو که وستاده زخپل لازمونو خوش که و داده خوش شوی از ما هم خوش شکم خوش شکم زرگا سمد وستاده زرگا با زرگا با زرگا با واس نو صفا کو سم دلاسه وزو ا وای واسم دانه ند که وای مونږ وینې نو روان دي مونږ پرې دي قادیره دا چې دانو څه کوو پر اته دینه چې څوک مونږ غوري باندې دې نه وته او واس تام یا پولیس ته ورسو څنګه ته خو استاد او ګورا چې څنګه ته خو بالتا بالتا دنه ډیر کسان پاتېزان مسړې کاوه باز ده زر کوي ملګرو هغه ول چکه چې مخکلار شو زر کاوه یاو کاس بارانتا شوای وسط تختوی زوار پس زوار زم خلال تاسی وحی وشی زنا برو لاره خانه پیدا که گئی استاد سوارو که پولیس لوم سرم رستا کوی از زنده من خلیه کندشم غرزم ولی زر کفا لومړی ما وښته ته هم داسې ډز وکړ مسله دې وګرځه با یو واشه به هم ژوندې پاتې نشي وګرځه با پروتوکا درکوا سمادا دازونه کې پروتوکا اوس نو ختم شو دنه نه راغلی دی یو کار تختی پروتوکا برم تا شبکه از موچه ارتوا تختوا زوابر که زده خبالی لورلی دو تزم وقت می مزایی کوا برم تا شبکه از موچه ارتوا تختوا پاشا یو کسو سادو تختوا بالتا همور بسیل آره آکیف هم یو کس بسیل آره دا بوزای یه خادرشن سرکوا ودریگا
استاد خیر رو دریگا اتا وطنگا زالا دیزه نزم استاد استاد آرام اوسا وشغرل شو وشغرل شو خیر دی اما خوان خیر دی استاد سبروکا زویم اما خوشکا چی لانشم استاد آرام اوسا خوشکا خوشکا کم اقلا فکرده و که جواب تخته در دان آقا خوشکا سبروکا ده غلط بوشوی قدیره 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 زویا قدیره قدیره زویا قدیره دادتا وکرم دادتا وکرم قدیره زویا خدا یک کمان هستا بکا قدیره زویا خدا نگا لمو تر نده رشا چه خبر آدم خبر وکر تسکم رشا خبر وکر رشا بوتر می تخت بی موتار به تختا بی مدرگا یو سر پیسی پاسو سرانی کونیسا مدرگا اتا سا وکڑا لسکارا اتا سا دے بکڑا خدا آیا قادیرا آخای اسرگت خلاسے کا زویا قادیرا اسرگت خلاسے کا زویا قادیرا تاسا وکړل اول دې تاسې وکړل هغه لګې باباجا دا یو به ګناه لګې باباجا څه دې وکړل هغه مازه کاون کوي وو په دې ډالې څخه نه وو هغه یو به کاون کوي وو تاسا څنګه تاسې یو کار وکړ تاسا د ول تیر وته نه دا تاسې څه دې وکړل کو هي کې هغه لګې مازه را مرسته کوله خو ته هغه باباجا تاسې یو کار دې څنګه وکړ ها څنګه دې وکړ تاسا که به ګناه حلق باباجا تاسا کار تو کافی حلق تختاری آقا تختاری ودریگا بالتا آقا تختی هی بالتا آقا تختی تی ولی مخنه نیسی الله الله تاسې دواړه غواړئ څه فکرئ موږ هڅه کوو چې ستا ژوند وژغورو ته یې نه وینې کوم هلک چې د بهویشت هغه له ما سره برمته نیبل شوی وو د غلط کس وپاژه ته څه وایې استاده خدایا هغه هلک بېګناه وو ستا ملګري بېګناه کس وویشته قدیري وپاژه هغې په وروره ما څه وکړه سمه ده ډاډمن یې استاده تیر وطن خونه ده شوی یعنی زمان ملگیری فاستانه سر تیر وطنه نکوی از زیاداد مانیا ستا ملگیری زمان یوز ده کابون که بابازا خدایا ده ما تا وکڑا آکی پا اولو را یو سخوا آیا اولو را ما تا وکڑا خدایا دا ما تا وکڑا در دست که ولو نمخ که دورتا گواغ فکا تو آتا بایم مخکې له ډز کولو نه دې هغه هلک ته ګواښ وکړه اوسمهال دی ډېر غمجن دی هیله کوم په حالت یې پوه شئ ګورې زه باید زر تر زره دا راپور
هم سران والای تا او هم دی امنیت عمومی مدیریت تا ولیگو هغه په قصدی ډول نه دی وژلی مفتش صاحب ولې پرې فشار راوړی خاوند یې په تېروتنه کې یو شل کلن ځوان وژلی که زحمت ورته نه کېږي زموږ دوه پوښتنو ته دې ځواب ورکړي مفتش صاحب دا چې ته څه وایې پوهېږې کارلوس عکیفه راځئ چې د باندې لاړ شو که نه نو ګډوډي به رامنځته شي مخکې شه دې کار ته وګوره له دولت نه مو وسلې اخیستې په هر چا بې ځایه سرزوري کوئ بالتا زویه زه کوځان د سنبال کړم له دې کاغلو سره چې هر څومره مرسته وکړي کار هماغومره اسانېږي که و بالتا خیر دوی تا سواب ورکا و وای چه تیروت نوش با زبیگونا کسانو سر کار نلرم گوری خاغلو زبو هیگم چی پاس اخپل دنده تر سر کوی خودلتا هم حالت خکار دی او تا رسو خو مرای هم پیدا شوی ندی لطاسو نهی لکم چی پا فکر سر خبری بکی رو را خبرونه مولی دل دستشی خبر ویر که هیچی قدیر چانک دزنگره دلی دی یو پولیس دخوا پا تیروتینه که وشل شوائی سا کار لپانسون نفاره شده پا دیاره دو نور و جوزیت لپاره دمونگ همکاران رو کوله شو چیز قدیر چانک مول پیدا که هولانی که نور سر خبری وکی تو روسته خودی غلق مره همچان دلی دلی دی خبر لکم زنه تر لاسه کفی زخو پونشم چوک دوی تا دا خبرون رسوی خکارا دا چی سوگی رسوی سیبو سازمانی ورطا رسوی ورورا دوی نو سدول بیوزدانا فساتی و پست انسانان دی ملگرو ورورا زخو جل چیز دکم کی تا خپاشم او کبال تا خپاشم حیران پادیم رورا دا سدول کار دای پاسل کیا کیا دا چی دا دول کسانو تا باید او خدر سور کو ورورا رختیا بای خدای دی دوی اصلاح کی آمین آمین پاسیر وطنه که دو جوشوی محسل قضیه اوز هم دو مسئلین لخوا تیرین کی گی ده امنیت عمومی مدیریت واری چی قضیه پا جیدی توگا و تیرین او ده قضیه پا سور اروان کستا خپل سزاور کی در یوې میاشتې پورې هغوی خپل ځانونه نشي سنبالولی ځانګړې ډلې له موږ سره د کار لرلو سزا ولیدله رسنۍ باید دې مسئلې ته ښه لمن ووهي په هغوی به فشار راشي رښتیا وایي دې کار ته وګوره موږ څه پلان نیولی او څه وشول موږ خو داسې فکر هم نه و کړی خو یوه ستونزه شته آیدې نو اوس هم له هغوی سره دی هغه خو به اقرار نه کوي هېڅکله مې اقرار نه کوي څو کاله کېږي چې زه یې پېژنم یو غیرتي ځوان دی ته وایې چې سازمان سره به خیانت نه کوي زه په ځان شکمن کېدلی شم خو پای دې نه وګورئ وګورئ د قدیر مور یې هم پیدا کړې ده اوسمهال موږ د ځانګړې ډلې لخوا په تېروتنه کې د وژل شوي په دې هلته وګوره دا کار خو ډېر په زړه پورې شه بای مور چرې ته په دې اړه څه ویل لرې څه ووایم لورې څه ووایم زه ورسره ته هر وغږېدلم ما ته یې وویل مور جانې زه له پوهنتون نه فارغېږم لږ وخت پاتې څنګه دې درځم دا مسئله لویه شوه خو ځانګړې ډله خامخا کوم کار کوي هغوی ته به یوه ښه ډالۍ تیاره کړو څنګه مو خوښه ده سمه ده سمه ده ما ته وایي چې زوی دې مړ شوی زما د زوی مړی خو دې ما ته راوړي که نه زوی دې مړ شوی خو مړی هم څوک ما ته نه راوړي زه چېرته لاړه شم لورې چاته مې د زړه درد ووایم ورته مې وویل چې ودرېږئ دوه کسان ول موږ ته ویل شوي وو چې یو کس یې بهانته نیولی فکر مو وکړ چې هغه ته راګردی بهرمته شوی کس تښتوي د هغه په لاس کې څه ول سمه ونه لیدل
خلو استاد سره لانجه کوله فکر مو که چه کم کار کوي تتل پا عملیاتو که هم داسی اٹکلی کسانو ولی داسه دول خبری کوي ورورا سو کالا کیگی چیز ما خوان پولیس دی بیزای ام یو میگی تا هم زیان نرسوی غلی شای هم گناهکار یا هم سرزوری کوي ملت بلا تاسونا سخیر ببینی لاس کې مو وسلې نیولې ځانو ناڅلان او نور مجرمان ګڼئ ټول یو ډبل یې ما ته وګوره وروره بالتا وطنه ما کړه آرام اوسه ګڼل کېږم نو زه یم له نورو سره کار مه لاره هر څه چې وایې ما ته یې ووایه سمه ده بالتا آرام اوسه هیله کوم بالتا آرام اوسه هغوی څه وایي بالتا ته مې ته هم آرام اوسه هسې نه موږ په مصیبت کې یو اندېښنه مه کوه هر څه به سم شي بالتا چیرته دی زما د قدیر زوی قتل چیرته دی چیرته دی زما د زوی قتل چیرته دی خبره ده خیرت دی ماته هغه وخی مورې صبر وکړه ما اوسه زما زوی مه ووژه هغه مو ولې ووژه اوس خو وینې چې ستاسو د بې پروایۍ له امله څه ډول حالات رامنځته کېږي ګوره وروره زه بل ډول سړی یم د چا پروا هېڅ نه لرم په ما فشار مه راوړه یعنې څه ما ته ګواښ کوئ ته څوک یې ها عقیفا ته ځکه بې زویا زه له ملګرو سره ملګرتیا له دښمنانو سره دښمني کوم خو نن زموږ د ټولو زړه کې اور بال شفای ته فکر کوئ چې موږ بې غمه یو ته همداسې فکر کوئ ها
ګوره وروره، ته خو بینې دلته چې څوک دي ټول ډېر غمجن دي، ته هم ورته پکی مه وهه. که راپور دې لیکلی وي نو زه لاړ شه ورې کړه، هر څه چې کېږي موږ کومه نیوکه که نه لرو. دا هم لیکم، اندېښنه مه کوه. زه لاړ شه ورک شه. ګارم اوسه زویه، ته څه کوې؟ ته هم خپل ځان تبا کوې. دیوال تا په زړه کښې اوربال دی، هغه یې په حالت پوهېدلی شي مدیر صاحب؟ ها پوهېدلی شي؟ رښتیا وایي، نه شي پوهېدلی. اوس څنګه یې خورې؟ زه به څنګه اوسم لورې؟ ته وګوره زویه، مې ان یو قبر هم نه لري. ورسه د دې خبرې لپاره لا وخت شته. زه له تاسو نه هېڅ هم نه غواړم. بسنه کوي چې تاسو ما ته د خپل زوی مړی پیدا کوي، تر څو چې هغه یو قبر او یوه شناخته ولري. د زړه صبرولو لپاره باید زما زوی یو قبر ولري. دا کار داسې نه کېږي، یو کار باید وشي، یو څه باید وشي. صبر وکړه بالتا، هر څه به سم شي ملګریا، ځان دې لږ سنبال کړه. وروره، محکمه کې هم څه بې ګناهي ثابتېږي. وروره، زه د محکمې په کیسه کې نه یم. زما درد دا دی، هغې ښځې ته څه ووایم؟ څه همدا به زموږ په نصیب کې ول. وروره، څه وکړو؟ له پیښې نه تېښته نشته. ملګرو، ما نه غوښتل چې دا خبر تاسو ته درکړم، خو د امنیت له عمومي مدیریت نه چې کوم امر شوی هغه باید پر ځای کړم. خیریت دی مدیر صاحب. بالتا زویا، تر څو چې د څېړنې پایله معلومېږي، زه باید ستا وسله وپېژنم کارت واخلم. یو چانس ورته ورکوي نو؟ نه کیفه، امکان نه لري. څه وکړو؟ ملګریا، ژمنه کوم دا بیلتون به ډېر دوام ونه کړي. دا وسله په ما ډېره ګرانه وه، زه اوس څنګه دا له ځان نه لرې کړم ملګرو؟ مهرباني وکړئ. بالتا آرام اوسه. زرکاوه. نه ملګرو، نه، دا کار داسې نه کېږي. بالتا، بالتا. عاکفه وروره، چېرته ځې؟ بالتا راځم. عاکف، دا چلن بل ډول ته وخدای د خیر کړي. بالتا آرام اوسه. بالتا، بالتا، بالتا.